کتا سو خیالو کئی د مسلمان قوم بنیادی کتاب چه دے آغا قرآن کریم او د ټول علوم منبع و مرکز چه دے آغا قرآن کریم رنبنے خبر خدا کول دستاس پا مخ کی چه دا قرآن کریم دنیا تا نن سورل سوکالا پینزل اسمخ کے تو کم ذریعہ راغلے اغا ذریعہ چی پا کم ذریعہ دا قرآن دنیا تا راتلو اغا ذریعہ تا وحی سورت ہوئی اس وحی چتوئی معززان یواز پدی بنکی کی کار کا خیالو کئی جی تاسو پروجہ کی سپینے ٹوپائے پسر کئی ہو جماعت تک تراول تشریف راو رہی او آفس پسی ولاری ہوئی سپ 16-15 پوئے گئی یا نہ پوئے گئی ہو ولار ہوئی نن مازی گر رہا تا زمونگ علاقہ کی ہو زی کے ختم دینو یو راتوی چی یرا خدے چی نندا ختم خلاص شو بیگائم دونی میں سپاری ویلی بیڑا یرا اللہ تباہ کرے اسی ما خیال کولو چیو سرے طول اورز د دنیا کارو کی او بیگال یو پا دو گٹوی مثلا دکان دے اکڑو نور کلب دی پکے 100 روپے گٹلے نن ماخام دی چی حسابو کو نو 200 دی گٹلی تب داوے چی دی دکان نن رالا بیڑا تباکرا تاسو خطول منڈیوالی ایکن بس دے چی نن رالا دی دکان بیڑا تباکرا نو عزیزانو 200 روپے نن دوانی ندی نو د دکان پا ڈبل گٹی باندی تزان لا بیڑا نتباکے او د قرآن پا دعا یا دونیمو سپارو باندے با پا بدل کی جنت ملاویگی او اغا جنت چه د چا یو کمره با د ملغلری وی او داغی یوی کمره پلنوال بش پیتم ملوی نددید یو گھنٹا یا یو نیمہ گھنٹا دی عوض کی با اغا کوٹا او اغا زی ملاوی او تو چھ دی یوینی میں گھنٹی قرآن زما بیڑا تباکرا نو دا قرآن پا عوض کی با آغا کمرہ بیا ملوشی لدے وجہ صدا زان یادو ماما استاف سرا میں سکار نشتا وینم داستاو دبل اخلم زان توائی ما نم داستاو دبلا اخلم زان توایم خپنشی کمی نم واغستستا زان توایم کیوں سڑے عاشقی مین نو د عشق تقاضا خدا دا چه کټول اورز نهر تیر کې د محبوب په تلاش کې نو دا نهر بم له سعادت غني کدا سمجھ او سب دغه خبره چې تاسو عاشقان یې کني ګوګوان غني ته خبرم خدا خبر کوي کنه اسد
د عشاق خبره درته کومه چې عشاق ټول ورځ نهر تیره کی نو دا به وی چې د محبوب په تلاش کې زمانن بیړه تباش و ټول ورځ مې نهر تیره دسی به وی اوس عشاق نن لګرست لار ابو هريره یو صحابي دی چې د حدیث په دنیا کې ددنه لوی راوی بل نو لس ورځې روټۍ نه وه خوړلې لس ورځې په لسمه ورځ چې پیغمبر په خبر شو نو د خدای بنده ته ما ته نه وی چې زه وږیم ورته یا رسول الله بأبي انت و امي زما مور او پلار دې پتا قربان شي تو خدای قسم کنه د روټۍ پروادارم نه د اوبو پروادارم نه د ملاستې نه د بسترې او نه د کټ پروادار پتا مین یما تقاضا او شوق می داد ہے چې سترګو می تا ته لیدلې او په زړه می ستا حدیث لیکلی کېدلی نو ذهن یو داسې شی دی چې کوم طرف ته متوجي وي بیا بل طرف ته نه کېږي بیا په عشق کې چې کوم مرض سړي ته لاحق شي مولانا روم شاد باش اے عشق خوش سودائے ماں شاد باش اے عشق خوش سودائے ماں اے طبیب جملہ علت ہائے ماں خوشحالہ اسے اے د جناب محمد رسول اللہ پا عشق کے دیر خی سودا زما اے طبیب جملہ علت ہائے ماں او اے د طول مرضنو دوائی سودا زما یو درد عشق سڑی زرطا ہو لگی آدھ طول مرضنو دا پارا علاج نبی آدھ جامع پرواداری نبی آدھ خوراک پرواداری نبی آدھ اسکاک پرواداری اور طرف تا چیزی بل سنگوری سیوا دا گئے یو عاشق منصورم تیر شوئے گئے چه تاسو بوئی چه دا ملیان دا سی دی چه منصوری پا دار کرے ملیان واقعی پا دار کرے اس دے زمانہ کم دعا کوئی جو خدا پاک زمون لاس کے سراو دی نزبد دار چل در توخ ہے چه پر پاکستان کے څومره در تپدار خیجو لس کروڑا پاکستانیان دی لس کروڑا چه 2 کروڑا میں کباب کڑی نہیں نو دا تکروڑا دا سڑی زامن کی گی نا زیاولک بزد جوندے پریدم دا قوم بچی کباب شو پا بمونو باندے تکا تکا شو 10,000 روپے کپارا لگے دلے دا لذت بلاسٹنگ بوشی معاوضہ دیا جائے گا معاوضہ جلدی دیا جائے گا نو 10,000 روپے پسے دا معشوم مور و پلار بیا منڈے ہوئی چه زمازوی پا بم علوتے خدای دے تام پا بم والو زوی چه تب تا 10,000 روپے پسے منڈے ہوئے دا بے غیرت بچیا تاسولا شرم ندر زی چې زما بچه به په بم والوزي او د دې رزیل حکومت نه به زه 10,000 روپۍ معاوضه علم د ضیاءالحق د یو سترګې د ښځې په سترګه کې ډیفیکټ راغلی دی 80 لکه فارن کرنسي هغې دپاره منظوره کړه او 12 سامان او 10-12 خادمان دا ورسره لندن ته لاړه 80 لکه روپۍ
اتیا لکه تروسه په اتیا لکه بمونو الوزولو والاو باندې ندی تقسیم کړي یوې ښځې سترګې ډیفیکټ دپاره اتیا لکه روپۍ منظورې کړي. تاسو دغسې شرمېدلي ښیئ. تاسو هغه قوم نه یئ چې پرون د دې قوم الیکشن و چا یو منداڼو ځان له خوښ کړی چا بل منداڼو ځان له خوښ کړی چا به وی زما د دوړۍ شملې خوږې دي چا وی زما د دوړۍ شملې خوږې دا د قومي اسمبلی ممبر دی دا د صوبایي اسمبلی ورشي که نه غولې سټی اوسئ. ما نه راځي بالا باندې د دې حال ته وګوره ته نو څه نه یې زه ستا کپره وخورم که زه څه ووایم زه څه ووایم تاسو هغه قوم څه زلبی زمبی به کېدی دا د چواریانو د جمعدارانو الیکشن چې و که نه منډۍ کې څوک و څه زمبی زمبی به کېدی ورځئ که نه هغه پسې ورشئ راویې نیسئ او د سوټو ګړودي والا په سر واړوئ قومي اسمبلی ممبران راونیسئ خپو کې پوری واچوئ او په سړک یې راکاږئ چې تا د اسلام په نوم دې قوم نه ووټ اخیستی و نن په اسمبلی کې چې اسلام نه راځي بې حیا استعفا ولې نه ورکړي ملیانو له خېټې غوړې کړي دي هله شریعت بل جوړ کړئ شریعت بل جوړ کړئ شریعت بل جوړ کړئ شریعت بل هم پاس کړی هغه ولم چې صاحب یو 1.5 لاک ورکړي هغه هم خوله ټاپه هغه شریعت بل څه شو ملا صاحب خدای دې وکړي خدای دې وکړي دا داسې چل دی لکه یو پوخ دله مړي او زه جنازه وکړم او ته ماته چې ملا صاحب دا دې څه د خدای رحم وسیع دی امید دی خدای دې یو حال جوړ دی پوه نه یم چې الله کوم قهر له دا ملک ساتلی کم طوفان له ساتلی دی کم عذاب له ساتلی دی کم قسم مرګ به در باندې راځي چې په سړکو به د مړو ډیري پراته وي په کوڅو کې به د مړو ډیري پراته وي قسم په خدای دی چې فاصبحوا فی دارهم جاثمین هغه عذاب به در باندې راځي چې د شپې په کټونو کې سملی او سار را پاسې یو مردار پراته په څلور بولي باندې هغه کومه ګناه ده چې ستا په ملک کې پاتې ده شته څه داسې ګناه پاتې ده چې دې قوم ونه کړه پاتې ده زنا وګورئ ستا په ملک کې د زنا اډې ډیپوان شراب وګورئ ستا په ملک کې د شرابو ډیپوان اډې د معززینو واده چې ته په ملک کې وګوره لویه چرچه پکې د شرابو او د ډمو لګي دا ګناونه د ښځو حال وګوره نن ښځې دومره لرې لاړې چې ستا غزغور نیکه د قبر نه کفن په سر روزي ته به دا ښځې را واپس کړي را به وړي واپس د شیخانو ښځې د اجیانو د بزرګانو د دروغ نه وایم راشئ چې مازدیګر درته صدر کې یو دکان کې م کښېنم دا ګیرو والا اتیسه اجیسه سوټیسه چې ګورې دونه یې بیا راسوره کړي او صدر روډ ته بیا راولي راشئ دا د پټې خبرې نه دي والله که زه دوی پرېږدم دا هغه شرمېده جومات کې به ورسره مونځ کې هم ناست ټولو نه مخکې به یې ګیره ګمنځ کړي مازدیګر زباں پہ دین کا ہے غل اور سر میں کفر کا سودا
जुबान पे दीन का है गुल और सर में कुफ्र का सौदा, छुपाए जा रहे हैं आजकल बुत आस्तीनों में। कहां इस्लाम तेरी उठ गई वतन से गैरत, कहां इस्लाम तेरी उठ गई वतन से गैरत, बिठाया कुफ्र को लाकर नबी के हम नशीनों में। वो बुत जिनसे उड़ती नहीं अपनी नाक की मक्खी, वो बुत जिनसे उड़ती नहीं अपनी नाक की मक्खी, खुदा की शान ये भी है खुदा के नुक्ता चीनों में। जुबां पे दीन का है गुल, इस्लाम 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 ने वो खिडौना जोड़ा, मखोल पे जोड़ लो मड़ पदे साच द सोशलिज्म नारो वाली वहां नन अग खलक च द सोशलिज्म नूम वाउरी खलक वरते माफ मंगूली दोस्ता मुसावात नन अग खलकम द सोशलिज्म नामा अली च अरब पतियान और अगर खल्क सरम दिया दा कौम मर गए वो दा दसिद जड़ी गड़ी बची और चापसी बे बे नारे और चापसी सोशलिज्म नारा को दे आगा सड़े हुई चावल को लूट और राशि तासरा पखेमा की तभी खबर हुई अगर सड़े तो सोशलिज्म नारा हो कम्युनिस्ट अगर खलक बद कम्युनिस्ट नूम अली चावल कूर लुटकी नन पे डिफेंस पशानी रोड यूनिवर्सिटी रोड 70 लाख 75 लाख 95 लाख 1.25 करोड़ रुपये बंगला की उसीगी और दे गड़ जामन बराशी और वही बुरुणो वो जमा गरीब बुरुणो वो जमा ख्वार उरुणो जता से द पारा जाड़ ख्वार वर सर हाँ मुला बगरता वो जमा वो गरीबान वो चागलम से मैं उसने झंडे वाला रश उस्ताद कहर मार ढेर दे या अल्लाह दुआ और तो की चक्र कामयाब वखलदी मातश बेड़ा दे गरकश चाला दवा जब पैसों तो पाकिस्तान हुकूमत का दवा को तो पैसों जमाल पैसे राखी यह मदरसे लराकी यह जुमात लराकी जबद पाकिस्तान हुकूमत का दवा को जबान चिद पाकिस्तान मौजूदा हुकूमत थे अल्लाह पाक की नीति गैरत नपाक व अमीन में पैदो नहीं ये रंदिक जई रक्षी जई जकबार वलाड़ खुदी बुजुर्गान अमीन कौल ख्यारम निश्ता मिलाव की रावा जुमात की मैं तकरीर को